ملګرو ډېر احتیاط کوئ. ښه، د پنجاب نه چې کوم میخ راځي نو پای باندې غټ غټې دانې راختلي دي، دا مرض انسانانو ته هم لګېدی شي، د میخونه نو ډېر زیات احتیاط کوئ. دا ویډیو په تاسو باندې ګورم، خو دا ویډیو د ثواب په نیت هر یو مسلمان سره شریکه کړئ، ځکه د قربانۍ ورځ دي او هر مسلمان څاروي لري ځان دپاره. نو دغسې دا ویډیو ټول مسلمانانو ته ورسوئ چې چېرته داسې قسمه څاروي وانلي نو چې دا انسانانو ته هم مرض خور نه شي. دا ویډیو تاسو د ثواب په نیت باندې شیر کړئ مخکې ټول نه. اول دا چې تاسو دا ویډیو وګورئ، دا نه پس تاسو معلومات درکوم، خو دا ویډیو به تاسو کوشش کوئ خامخا به ټول مسلمان دوستي وي د ثواب په نیت باندې. نو هغه چې تاسو دا ویډیو وګورئ خا ملګرو، تاسو دا ویډیو کتله دغسې دا چې کوم څاروي دي پنجاب نه راغلي دي، نو دغسې په دې باندې نقیشه نهتلي دي او دغسې دا مرض انسانانو ته هم لګېدی شي. دېنه خبر شوم یار، دا مرض چې کوم دی پروس کله هم عام شوی و، څه کاله الله دې خیر وکړي، ځکه دا مرض څه کاله عام شي نو ډېر زیات څاروي به څه کاله هم دغه شي، پروس کله هم د خلکو تاوان نه شوي و. نو دا که کم دی و انسانانو ته هم دا مرض لګېدی شي د دې څاروي. نو دا ویډیو چې کوم دی تاسو ټول مسلمانانو ته وسوئ چې کله هم څوک څاروي لي، نو ځکه پکې پکې د ټول څاروي د پنجاب نه څوک هم څاروي لي چې صحیح څاروي ځان والي داسې قسم څاروي وانلي. نو دا ویډیو زما کار و، ما تاسو ته ورسوله، خو زه ستاسو کار دی مخکې چې تاسو نورو ملګرو ته ورسوئ، هم ستاسو خوښه ده او که نه یې ورسوئ نو هغه هم ستاسو خوښه ده. ډېره زیاته مننه د ویډیو کتلو. سید جان افیشل چینل او پیج هم رسوئ لایک کړئ. ډېره مننه، وسلام.